बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऑर्बिटल वेलोसिटी په پریویس لیکچر کې ما بار بار یو خبره تاسو ته کوله چې یو سټلایټ چې کله مونږ لانچ کوو نو د هغې مطابق په وله څه ورکوو ویلاسټي او هغې ته کومه ویلاسټي وایي اوربیټال ویلاسټي. انتهایی سمپل ټاپک د ایگزام پوینټ اف ویو دپاره انتهایی اهم ام سی کیوز پې هم شته. مهرباني وکئ 10 to 15 minutes ما ښه کیرفولي واورئ چې بیا ټول لاجکس باندې پوه شئ. آربیټال ویلاسټي د نوم نه پته لګي په آربیټ کې ویلاسټي خبره شروع ده د سیټلایټ. که زه د ټاپک له مکمل نوم ورکړم نو سیټلایټ آربیټال ویلاسټي. کله چې موږ یو سیټلایټ لانچ کوو د هغې مطابق په وله څه ورکوو ویلاسټي. نو کوېسچن دا دی سر هغه فارموله څه ده په څومره هایټ دی نو چې د هغې مطابق وله زه ویلاسټي ورکړم. د هغې تا ته زه یو وجه ویم که یو کس سیټلایټ جوړ کړي او دی لانچ کوي خو که ده وله ویلاسټي د هغې نه کمه ویلاسټي ورکړه لږ سوچ وکئ که ده وله د هغې نه لږه ویلاسټي ورکړه نقصان به دا وشي چا به چور نه کوي چل به وشي ارتاو به شي او یا کیدای شي بل چل وشي بل نقصان ته کېدی. که ده وله ډېره های ویلاسټي ورکړه نو بیا ما تاسو ته یو بله ویلاسټي ویله اسکیپ ویلاسټي. هسې نه چې ته د ځمکې نه پرته مې چې د هغه نه به چورلې او ته ول هغه ویلاسټي د هغه اسکیپ 11.2 نه سیوه ورکړي او هغه د ځمکې نه وتې او د بل چا سیټلایټ شوي. لکه ستا یو ملګری ته یې په تمه زما ملګری دی او بل اوس خبر شي خو د پلانکي ملګری و نو مطلب بیا ورته مسله یې دې خوا وګورئ. ها آربیټال ویلاسټي وي او د وي او مطلب څه آربیټال ویلاسټي. نو غوږ کېږدئ که دا موږ لږ ډیفاین کو what is orbital velocity. Velocity of a satellite with which it revolves around the earth in an orbit. هغه ویلاسټي چې په کمې سره به دا سیټلایټ د ارت نه غیر چاپیره پر خپل ریوالوینګ پات کې چورلی دغه ویلاسټي ته څه وایي آربیټال ویلاسټي. آر بل ډیفینیشن دا ویلاسټي بوله موږ همیشه د دې پات ته ټینجنټ ورکو. ټینجنټ دې ته وایي فالو د ډایګرام. که دا ارت دی او په دې پات کې ته یې چورلی نو دا به زه د دې پوینټ باندې داسې ورولم نو پیدا به څه وشي دی به زور چې ما داسې ورویشتو ځمکه یې داسې راکاږي او هغه سینټریفیوګل فورس پې داسې دی جو نه بیا کتر ارتاویږي نه به اوس که یو کس وایي سر زه په ښکته ورولم نو بیا خو دا مسله دا جوړه کړه ټینجنشل نه خو داسې به راویشته نو داسې نه کومه ویلاسټي به ورکوئ ټینجنشل. د ټینجنشل مطلب دا دی که دا ارت دی نو داسې به ورویشتی کېږي داسې پار پوینټ نو دې ته کوم ویلاسټي وایي ټینجنشل. نو داسې به وایي tangential velocity required to put a satellite in an orbit around the earth. Carefully follow the diagram. مسئله به حل شي. که دا زما سره ارت دی دا د ماس ته وایي ME mass of the earth. د ارت د سینټر نه د ارت د سرفیس پورې دې ډسټنس ته وایي RE مطلب ریډیس آف د ارت. ها ټول وګورئ نو سر موږ به لږ په هایټ باندې پرېږدو ټیک شو غوږ کېږدئ نو زه یې په دې ځای باندې پرېږدم غوږ کېږدئ نو چې ته یې په دې ځای پرېږدئ دې ټوټل ډسټنس له نوم ورکړه R خو په دې R کې دوه شیزونه رالو د سینټر په لحاظ سره دې ته څه نوم وایي RE او دا سره څوک شو H. نو که دا اصل مثال در کوم دا 6 دی دا 4 دی ټوټل څه شو 10 نو په 10 کې څوک رالو 6 + 4 نو زه چې ورته د په دې فارمولې کې سمال R ویم په سمال R کې به دوه ډسټنسز کم ریډیس آف د ارت او هایټ دواړه په جمع ته به سمال R ویم. ټیک شو. مخکې دی چې چورلي دوه خبرې پکې انوال دي. کم فورس ورته پرووایډ شوی د چا د وجې نه د ګریویټیشنل فورس د وجې نه. د سینټریپیټل فورس څه فارموله ده mv square divided by r او د ګریویټیشنل فورس gm1 m2 divided by نو سر دا شرط اوس څه لګولې دي دا ما داسې لګولې دي یو ماس څوک دی ماس آف د ارت بل څوک دی ماس آف د سیټلایټ او د ویلاسټي له کوم ویلاسټي ورکوي وي او. وټ از وي او آربیټال ویلاسټي. نو ګورئ ms څوک چې چورلي ماس آف د سیټلایټ وي او آربیټال ویلاسټي سکویر او r او لاندې g ماس آف د سیټلایټ یو ماس بل ماس آف د ارت او r سکویر. میتھمیټکس فالو کوي ms د ms سره کینسل یو r د سکویر سره کینسل
اربیټال ویلاسټي سکویر دا په خپل ځای راغی که تاسو وګورئ دلته نور هېڅ هم نه دي پاتې شوي څه پاتې شو صرف جي ام ای ډیوایډ بای آر له پاسه پې سکویر دی ختمولی شئ سکویر په څه ختمیږي سکویر روټ ټیکنګ سکویر روټ اف بوث سایډز نو دا به وي او شي او دلته به شي جي ام ای ډیوایډ بای آر انډر د روټ فالو دس فارمولا ویری امپورټنټ د دې فارمولې مطابق د جی ویلیو کیپیټل جی ته وایي یونیورسل ګریویټیشنل کانسټنټ دا د یو فکس ویلیو ده 6.67 into 10 power minus 11 Newton meter square per kilogram square دا fix ME mass of the earth fixed value 6 multiplied by 10 power 24 kg صرف پاتې شو R دی په څومره ډیسټنس دی د کم ځای نه د ارث ته سینټر نه R ما چاته ویلی د ارث ته سینټر نه نو دې فارمولې مطابق دا به نه چینج کیږي ماس اف د ارث فکس دی البته کله به سیټلایټ نږدې کله به لري نو ټوله قصه یې د سره پاتې شو که نه دا کومه پروپورشنلټي ده انورس او په سکویر روټ کې به دی بني ښه نو داسې به وایي اربیټال ویلاسټي از انورسلی پروپورشنل ټو آر سکویر روټ په سمپل لاجیک کې څومره چې دا آر لګي آر به کله لګي چې دا سیټلایټ نږدې که لري نږدې نو چې څومره نږدې دومره به ول ویلاسټي سیوا پکاري او د هغې لاجیک دا دی ګریویټیشنل فورس په سیوای نو دومره ویلاسټي به ول ورکوي چې ګوره راتاو نه شي نو لاجیک دا شو کومه پروپورشنلټي شوه انورس داسې ووایه لوور اربټ زه چې سیټلایټ په لوور اربټ کې پرېږدم ځمکې ته نږدې نږدې پرېږدم نو آر کم شو آر چې کمي ویلاسټي به وله سیوا پکاري دا یاد وساتئ که دی زه په لږ هایر اربټ باندې پرېږدم نو یې چل بھائی آر با سیوا شي نو ویلاسټي به والا کمه پکاري تاسو ماته د دې مطابق د الکترون خبره وکړئ الکترون چې په لوور اربټ کې ویلاسټي به سیوای که په هایر اربټ کې چې په لوور اربټ کې څومره سنټر ته نږدې آر کم شو که نه شو نو ویلاسټي به سیوای دا الکترون چې هایر ته ځي ویلاسټي به کمیږي ولې ریډیس یې سیوا کیږي دې سټیټمنټ ته وګورئ follow this statement when a satellite fall که یو سیټلایټ راتاو شي د هایر اربټ ته چاته یا داسې وایي د هایر الټیچیوډ نه لوور الټیچیوډ الټیچیوډ د هایټ ته وایي نه چل به وشي سپیډ به سپیډ به لاس کی که سپیډ به گین کی سپیډ به گین کی same logic for electron when electron fall from higher orbit to lower orbit it will gain speed it will have more velocity or from lower orbit to higher orbit loss velocity loss speed they were slushy ماته اوس ته پرون په یو ټاپک کې ویلي critical velocity کمه اگر دې ځینې ته پروف کوم وکې دی critical velocity critical velocity هغه کم سي کم velocity چا به یو سیټلایټ له پکاري کم چې موږ ځمکې ته ټول نه نیارست لانچ کوو نو څوک چې زما دا خبره لږ اوري نو ماله جواب راکوي زه چې څومره دا سیټلایټ ځمکې ته نږدې پرېږدم ای چل به وشي آر به کم شي ویلاسټي به والا سیوا پکاري ګورې خو زه تا ته ویلیو کیلکولیټ کوم ګوره زه به هغه دومره کم واخلم که نه چې نیارست ټو د ارث لکه زه یو سیټلایټ دومره نږدې پرېږدم لکه ځمکې ته ډېر زیات نږدې ته اوس څومره نږدې لکه د غر د دې سر نه لږ بره او دا به دومره زه نږدې را ما راوستو ځکه چې انته سیټلایټ خو په څومره بره مونږ لانچ کوو نو دی چې تا دومره ښکته راوستو دې ته مونږ یو بل نوم وایو دی تا دومره ښکته راوستو چې تقریبا هایټ زیرو نو هایټ زیرو نه دی خو ایکچولی که ته وګورې ریډیس آف د ارث 6.4 into 10 power 6 میټر دی اور که زه راوند کما تقریبا 6000 سمثینګ لکه کیلومیټر دې قصو ته خبره ځي نو اټ مینز دیټ ما چې دا سیټلایټ دومره نږدې کو نو دا هایټ د ځمکې د ریډیس په مقابله کې انتهایی کم شو نو دې ته مونږ وایو په دې فارموله لکه دا داسې یو سیټلایټ دی چې تقریبا د ځمکې ته به نږدې نو د نږدې مطلب دا شو دا هایټ پکې اډو کنسیډر کومه لکه په خبره پوهېږئ بیا دې خبرې ته غوږ کېدئ هغه سیټلایټ چې هغه ځمکې ته د ټولو نه نږدې لانچ کیږي هایټ پکې تقریبا د ریډیس آف ارث په مقابله کې د نش برابري
او چونکه ډیر نږدې دی نو ډیر های ویلاسټي به ولا پکاري او د دې پیدا به دا وشي که زه به کې ریډیس اف د ارث پټ کم یعنی د ځمکې په سر نو د ځمکې په سر به نه وي د ځمکې نه به لږ اوچتي خو ستا لپاره سیفټي مجر ځکه شو چې ما تاله داسې یو ویلیو کیلکولیټ کړه چې ته څومره هم نږدې پرېږدې هغه ویلاسټي ولا ورکړه نو دی به راتاویږي نه خو دی به چورلیږي لکه کلیر شو دا خبره نو ګورئ ورته critical velocity دا ټاپک دا خبره اهم ده د ام سی کیوز دپاره یا د شارټ کوېسچنز دپاره the minimum velocity required to put a satellite into an orbit په کوم ځای کې close to earth surface called VC مطلب critical velocity نو سر د دره ویلیو ما ته کیلکولیټ کوي بالکل به ته کیلکولیټ کم د دې آر په ځای به صرف آر ای ولګي که تاسو ته یاد ما آر چاته ویلی سمال آر آر ای خو چې ته ځمکې ته نږدې دی به کې اډو اخلم د آر په ځای څه پوټ کا آر ای ځکه نیارست ټو د ارث سرفیس یو پوټ کوي پکې د آر په ځای آر ای ولګېد اوس مخې ته ګورئ ښه زه تاسو ته بار بار یو خبره کوم مخکې مې ته مې یو پیر کړې وه تاسو د اسمال جي ته څه نوم وایئ acceleration due to gravity ویلیو څه ده 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر د ځمکې په سر یا نږدې ما تاسو ته څوک چې ماته دا فارموله دا ویلیو کیلکولیټ کا دا ته چې وایي د جي ویلیو 9.8 تا ستا سره څه ثبوت دی نو یو ثبوت خو دا دی چې ته چې زه ته پریکټیکلي وکړم هغوی نه پریکټیکلي نو میتھمیټیکلي راته دا ویلیو راوباسه تاسو ته زه بار بار ویم د دا فارموله یاد ساتئ د سمال جي فارموله جي ام ای ډیوایډ بای آر ای سکویر د ځمکې په سر باندې تاسو پکې ویلیو سپوټ کوئ که نه دا څه ویلیو وه 6.67 10 power minus 11 ما صاحب د ار دا دی که نه دی او دا به راته م ولیکم آر ای 6.4 into 10 power 6 میټر او سکویر دا چې ته ټول سالف کې که نه تاله به څه ویلیو درکړي 9.8 بس وایي دا ده که نه سالف نو زه تاسو ته ویل څه غواړم د سمال جي څه فارموله ده کیپیټل جي ام ای ډیوایډ بای آر ای سکویر او تا دا راته وایي که زه چېرته دی یوازې پاتې کم دا یوازې پاتې کم دا دې خوا راوستی شي د کیپیټل جي ام ای به څه فارموله شي جي آر ای سکویر نو تاسو دا خبره لیکمې جي ام ای څه برابر دی نو د ده په ځای کوم چې د ده برابر دی د ده په ځای پکې دا ویلیو ولګوئ دلته د کیپیټل جي ام ای په ځای به څه ولګي سمال جي آر ای سکویر یو آر ای بر سکویر سره کینسل شي څه پاتې شو زه اوس تا ته کریټیکل ویلاسټي کیلکولیټ کوم د سمال جي څه ویلیو ده 9.8 ریډیس اف د ارث 6.4 دا چې تاسو سالف کې ما تاسو سره پرون ویلي وه څه انسر به راشي 7900 میټر پر سیکنډ داسې چل وکئ ډیسیمل پکې په دې ځای کې موجود دي نو درې انسې دې خوا راولئ څه به دې جوړ شي 7.9123 10 power 3 میټر پر سیکنډ یا 7.9 کیلومیټر او دا 9 د 5 نه سیوا دی که نه دی نو څه دل نمبر کوي 8 کیلومیټر پر سیکنډ ام سی کیوز بار بار راځي د کریټیکل ویلاسټي څه ویلیو ده جی یا 7.9 یا ایو بله کومه ویلاسټي وه اسکیپ یاد دی راته هغه ویلاسټي که هغه دې ګوره سیټلایټ له څه شیز له ورکړه فیلډ نه به وتی هغې ته کوم ویلاسټي وایي اسکیپ د هغه څه ویلیو وه 11.2 کیلومیټر پر سیکنډ نو ګوره دا دوه رینج یاد ساتئ یو سیټلایټ چې ته ځمکې ته د ټولو نه نږدې هم لانچ کې دا ویلاسټي ولا ورکه او که چېرته دې خواهش شو چې ای به بار ته دې وځي د فیلډ نه نو بیا وله اسکیپ ویلاسټي ورکه او که ته وایې چې نه د ځمکې نه دې چورلي نو د 7.9 نه یې کمومو او د 11.2 نه یې سیوا کومو نو مسله به حلي د ده په فیلډ کې به چورلي کلیر دا خبره ټیک شو ستاسو د کتاب 7 نمبر بلینک which one is constant for a satellite in orbit کله چې موږ اربیټال موشن ډسکس کوو ایون دا که بره ښکته هر څه قصه کیږي نو اوورآل چونکې دا آیسولیټډ سیسټم بیا نو څه به کانسټنټ وي ویلاسټي به کانسټنټ وي که کاینیټیک انرژي که انګولر مومنټم که پوټینشیل انرژي انګولر مومنټم ولې موږ ویلو دا کم سیسټم وي آیسولیټډ چې آیسولیټډ سیسټم دی نو انګولر مومنټم ریمین کانسټنټ یاد وساتئ ویلاسټي شوه د پار پوینټ باندې خپل ډایرکشن چینج کوي کاینیټیک انرژي او پوټینشیل انرژي لوور او په هایر اربټ کې چینج کېدی شي او اوورآل به انګولر مومنټم
اته اوس ما په بل ځکه کله کدي پروف کړو یاد دی راته سټلایټ چې خطر ارتاو شو یو سورج مخکینی لیکچر تلاټ شي سټلایټ چې بر ارتاو شي ریډیوس پي کم شي چې ریډیوس کم شو مومنت اف انرشیا به کم شي چې مومنت اف انرشیا کم شي انګولر سپیډ به سیوا شي او اوور آل به انګولر مومنټم ریمین کانسټنٹ نو په اوربټ کې بس کانسټنټ دي انګولر مومنټم یاد دی راته